او طارق ایوب صاحب ته یو شیر ډالۍ کوي هغه بابا د چار سدې د زی پیژنما او مونږ پیسی زی خکلو جونو لکه جل جوړوي سشیرونه وایم زمیره د صدر صاحب په اجازت باندې چې یو دوه شیر دي چې ګرځم وړو له بغوګونو کې مالو چې اقدمه ګرځم وړو له بغوګونو کې مالو چې اقدمه افغانستان کې دماکی کیږي درزارې خیږي او د انتظار م انتظار نه ده د خوبڼې لور ده د انتظار م انتظار نه ده د خوبڼې لور ده او چې لږ ناوخته که موده وي بیا خڼارې خیږي او که دا خلک داسې اوده وي که نه زه د ډېرې مودې زه چې راغلی یم د څومره ټایم نه نو خلک ټول اوده دي نو اودو ته وایي اودو عابد صاحب وایي وایي غوږونو کې به څوک د دې اودو سندرې وایي نو د دې اودو په غوږونو کې سندرې ویل خو زما په خیال عجیبه ده خو یو څو شعرونه د بل غزل او که نه لاسونه نه خوږیږي لکه ټیک ده چې ګرمۍ ته هم څه ملګري ناست دي خو لاسونه پړقول دغه د شاعرانو ادیبانو ملګرو ته دغه ډاډ ورکول او دغه وخت په وخت ریکارډ کیږي هم نو په کار ده چې د هنګومو شاعره ده او په فیسبوک به راځي په یوټیوب به راځي نو که تاسو مینه نه کوئ د دې شاعرانو ملګرو سره نو بیا به داسې چې خلک به وایي چې دا په شعر نه پوهیږي که د شاعران یې خوښ نه دي یو څو شعرونه چې د زوړ غزل یو څو شعرونه دي چې ښه جنګړي که تاواني شو نو زما په تاوان نه جنګړي که تاواني شو نو زما په تاوان نه او که مړه دغه سړي شو نو زما په تاوان نه او ما ښکلي ورته ووي خو ما لاړې ورته تو کړې که وچ دې کشمالي شو نو زما په تاوان نه ما ښکلي ورته ووي خو ما لاړې ورته تو کړې که وچ دې کشمالي شو نو زما په تاوان نه و هغې وې زما خوښ دي چې په ما څوک مینان دي زهیر صاحب هغې وې زما خوښ دي چې په ما څوک مینان دي خو څوک که لیونی شو نو زما په تاوان نه هغې وې زما خوښ دي چې په ما څوک مینان دي خو څوک که لیونی شو نو زما په تاوان نه او طارق ایوب صاحب ته شعر ډالۍ دی چې ما ټولو ته ونه وي چې دا میر زما خوښ نه دی ما ټولو ته ونه وي چې دا میر زما خوښ نه دی او ملګرو که ورستی شو نو زما په تاوان نه او ودانه ته په دې خپلو نازېږې خو شک نه کوم او که دا خپل دې پردي شو نو زما په تاوان نه که د ملګرو اجازت وي څو ټپیز دی ترنم سر یو نوی طرز دی انشاءالله ملګري بای زر هم او د موسیقۍ سره هم واوري چې صحیح ده قامت به بیا ته کوي چې ورک دیشی جنگا لالے میں مڑا دے تور غنم رنگا لالے میں مڑا دے لاچی لونگ لالے میں مڑا دے او پون دنگا لالے میں مڑا دے چرت چی دنگ ونا وینم زلمی چوینا اے زلمی چوینا او د دلاسی درات لو سوک دی او نو تر دی درات لو سوک دی تر دیری درات لو سوک دی او زمون د شپې درات لو سوک دی زاتر سہرا ویخا ہسے ناستا یما ناستا یما دا تورش پی بخودے پا ما باندی سبا کی نیاز بی نی لیلو خودے با دی زلپ پلاس را کی نیاز بی نی لیلو خودے با دی زلپ پلاس را کی او دلی ونی دستر گو تورا او زما د خوګا زړګي ټکورا چې مخ کې زینو شاته ګورا او د شین کمیسې او جینې رورا او خیمنې چې په شا دې ګرځوما او ګرځوما او د جنو شر په خیسته کیږي او زمونږ نظر
پخستکیگی او کوزا گودر پخستکیگی او چی مازیگر پخستکیگی آغا جی نیل سوک منگی نور کوینا او نور کوینا او زو سڑی او برا وڑم مازیگار دے کن دے ادکی موریز ما منگے اوزگار دے کن دے سڑی چینی لزما او زو سڑی او برا وڑم مازیگار دے کن دے ادکی موریز ما منگے اوزگار دے کن دے سڑی چینی لزما وس اس پا سڑی چینی لار شستا سو دا ٹولو ڈیرہ زیادہ مننا او خوشحال